راشه بچه صوبایي کومه کمیټۍ ده کوم مشران دي هغو فیصله رؤف پاک کې وکړه نو هغې باندې مو خوشحال یو ویلې چې مو دا مشر ده مو د پارټۍ مشر ده مصدران ده نو په فیصلې باندې مو د صوبایي کومه فیصله کړې ده بالکل مو په هغې باندې خوشحال یو چې کومه فیصله یې کړې ده اوس چونکې دا کوواټ څومره عوام ده هغې کې موټران هم دي مو سپورټران هم دي مو حمایتیان هم دي رشتهداران من دي ملګري من دي هغو مو سره رابطې کوي چې یاره تاسو اوس بیا کېنولو اوړ به چاته ورکوو ما ورته ویل تاسو لږ صبر وکړئ زه یو پریس کنفرنس کوم ټایم کم ده ټایم کم مطابق خو یو کس ته رسېدل ډېر ګران دي که ټلیفونونه کوي مشکل ده او که ورته څه مشکل ده کوشش خو به کوو ګرځو خو به خو بهرحال د پریس کنفرنس باندې دا چې ما اوتران سپورټران ما څومره دوستان رشتهداران ملګري دي هغو ته به دا خبره څرګنده شي یاره پیر عادل شاه یا د فیملي یا پیر دلور شاه دو د چا حمایت کوي د هغې په باره کې نن موږ پریس کنفرنس وکړو زه د کوواټ کې چې څومره د هلکاره چې سټي میر دا چې څومره مو ورکې ملګري دي موټران دي سپورټران دي رشتهداران دي مو د سټي میر رؤف ایډوکیټ حمایت هم کوو او اوړ بندو ته ورکوو سپورټ به یې کوو منډه سړه به هم ورسره وکړي خپلو دوستانو ته او ملګرو ته دا پیغام ده ده نه علاوه ما سره په دې ټایم کې د کلي خلک راغلي ملنګ آباد والا راغلي د چکړمېلې والا راغلي د ګلشن آباد والا راغلي منظور خیل والا راغلي شیرې ویلې نه راغلي هر رنګې خلک مطلب دا چې ما راوستي دي دې دپاره چې تاسو خپلو کلو ته لاړ شئ څه پکې نظمان نه دي سابقه چې تاسو خپلو چلو ته او مالو ته لاړ شئ چې تاسو هغو په همدې انتظار کولو انتظار نه بعد باندې چې تاسو کله پریس کنفرنس وکړئ نو تاسو خپلو کلو کې محلو کې کورونو کې تاسو به دا سبق شروع کړئ دا مهم به شروع کړئ چې موږ سټي میر دا موږ رؤف ته پیپل پارټي ته به دا ووټ موږ ورکوو هیلې نشان ده نو دا مو امید ده خپل عوام نه ملګرو نه دې کې مو د کلي نور کونسلران ولاړ دي هغو مو ته چیرې چي ټول دا خو د زړه خبره ده چې زړه چا نه د تسلي وي چا نه خوشحال وي اوړ سړی هغه ته ورکوي چونکې ما کلي نه ډېر کسان ولاړ دي ما ټولو ته هم یوه خبره کړې وه چې زه څرګند سپورټ د چا نشم کوی او دوا به درته کوم چې خدای پاک هغه سړی جوړ کړه چې کوم حالات ته ښه وي او عوام ته ښه وي کوشش به درسره کوو چې الله مې جوړ کړي دوا به درته کوو خو د تاسو اوړ چې کوم ده دا ماته راکړئ دا زه غواړم په دې چې موږ سټي میر صرف داسې ده لکه زه ولاړ یم تاسو ماته راکړئ تاسو زه ذمهوار یم که رؤف خدای جوړ کړو ډایرکټ ورته څه یم دا داسې عجیز او فقیر سړی ده چې چاته انکار نه کوي خو که چونکې بیا چا ووایي چې دا پیر صاحب مو خطاب په وجې ورکړې ده او ورسره ته لاړ شه نو انشاءالله د شپې 12 بجې وي چې موږ ورته ټلیفون کوو تاسو کار به کېږي هغې ذمهوري دي ما خپل ورټران سپورټران څوک موږ وي هغې ذمهوري زه خلم هغه مطلب رؤف دا بالکل بېغمه اوسئ یا داسې شوه لکه زه جوړ یم دا جوړ شو لکه موږ جوړ یو نو دې وجې نه زه خپلو ورټرانو ته ملګرو ته تسلي ورکوم نور بقیا کاندیډیټ چې څومره میر والا ولاړ دي بس موږ به دا یو څه ښه خلک دي موږ د کوواټ خلک دي موږ د چا غیبت هم نه کوو د چا مخالفت هم نه کوو خو موږ چونکې پیپل پارټي سره تعلق لرو نو ښه څرګند ښه کلیعام موږ د رؤف د پیپل پارټي حمایت کوو د بل فریق نه شو کولی که څوک نومونه ما استعمالوي که ښه کوي که بد کوي موږ اجازت هغې خبرې نشته موږ حمایت کې رؤف کوو کوم د وروڼه دي موږ مخالفت نه کوو خو د واړو وروڼو په باره کې مې خبره وکړه دا مطلب بالکل کلا او آزاد دي پټ پټ الیکشن یې جوړ کړي موږ ورته دوا کوو خدای دې کوي یا دې جوړ کړي
بقیا کا چاہتا سوال جوابی ایو کن بل دین علاوہ رؤف ایڈوکیٹ چکم دا دی پیپل پارٹی کم سٹی میئر دی پارا ویلار دا ما طرف نا الیکشن پر وزی 200 فلم کو چنو اعلان دا زبرتا 200 فلم کو چنو بزدتا الیکشن پر وزی ورکم امور سورا سپورٹ کی گی آپ ہم کم انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پیر عادل شاہ صاحب کا جو ان کے بیٹے ہمارے امیدوار تھے پیر عادل شاہ صاحب سٹی میئر کے لیے اور شکور صاحب ہمارے امیدوار تھے، میں ان کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. میں الحامد ہمارے امیدوار تھے، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. میں آفتاب مہتاب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کا بھی امیدوار تھا لیکن انہوں نے نومینیشن پیپر سے پہلے ہی ہمارے رؤوف صاحب کے حق میں پارٹی کے حق میں ودرا کر لیا تھا. تو میں ان سب کا انتہائی مشکور ہوں اور آج کے اس موقع پہ صرف میں آپ کی طرف سے یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ کوہاٹ کی عوام نے جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا نمائندہ چنا ہے اس کو اپنے نمائندہ چنا ہے اور اپنا ایک خادم چنا ہے، ان کو اختیار دیا ہے کہ آپ ہمارے فیصلے کریں. تو تاریخ گواہ ہے کہ انہوں نے بہترین فیصلے کیے ہیں اور اس ضلع میں آلموسٹ جتنے بھی پروجیکٹ ہیں تقریباً سارے پاکستان پیپلز پارٹی کے، ایک آدھ شاید ایکس گورنر صاحب کے جو 2 پروجیکٹ ہیں ان کے علاوہ باقی پروجیکٹ سارے پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں اس ضلع کے لیے. آپ کو سیمنٹ فیکٹری سے لے کے سیمنٹ فیکٹری پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. کوہاٹ کو فرسٹ ٹائم سٹی کو گیس جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. یہ ہمارا ٹنل جو ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. کے ڈی اے کے جو ہاؤس سوسائٹی ہے یہ بھٹو صاحب کا آئی ڈی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. یہ کے ڈی اے ہاسپٹل جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. یہ جو لاری اڈا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. یہ جو سلیپر فیکٹری ہے جس میں کافی لوگ یہاں پہ مزدوری کرتے ہیں، پاکستان کا پہلا پروجیکٹ جو تھا سلیپر فیکٹری یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ یہ جو لاسٹ پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں خوشگڑھ کا برج جو ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروجیکٹ ہے. اور میرے ضلع میں تقریباً 20,000 پلس میں بنظیر انکم سپورٹ کے بینیفیشریز ہیں جو ڈائریکٹلی ہاؤس ہولڈ کو وہاں بینیفٹ ملتا ہے. اور انشاءاللہ عزیز آگے جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئے گی تو بلاول بھٹو کا یہ نیریٹو ہے کہ میں اپنا جو شروعات ہے وہ بی ایس پی سے کروں گا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے کروں گا. اسٹرینتھ کو ڈبل کروں گا اور یہ جو پیسے آج مل رہے ہیں اس کو 4 ٹائم ڈبل کروں گا. اور ہر بینیفیشری کے فیملی سے ایک بندے کو میں روزگار دوں گا، چاہے پاکستان میں ہو یا پاکستان کے باہر ہو. تو انشاءاللہ عزیز جب اس سے پہلے جتنے بھی منتخب نمائندے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے، آپ لوگوں نے جب ان پہ اعتماد کیا، میرے ضلع کے لوگوں نے ان پہ اعتماد کیا تو انہوں نے بہترین رزلٹ دیا. انشاءاللہ عزیز آپ لوگ جب میئر شپ میں بھی عبدالرؤوف کی شکل میں ایک انتہائی آنس اور شریف نفس انسان ہے، اس کو آپ لوگ سب اس کو بالکل سے بہترین جانتے ہیں. جب اس کو سپورٹ کریں گے، یہ میئر بنیں گے تو انشاءاللہ عزیز جو عوام کا کرائٹیریا ہوگا، جو عوام کی ترجیحات ہوگی اس کے مطابق فیصلے ہوں گے. اگر عوام ہیلتھ مانگے گی تو ہم ان کو ہیلتھ دیں گے، اگر عوام ایجوکیشن مانگے گی تو ہم اس کو ایجوکیشن دیں گے، اور اگر عوام کسی اور سیکٹر میں کام مانگے گی تو ہم ان کو اس سیکٹر میں کام دیں گے. اور جو کنسنسس سے کام کریں گے، ون مین شو نہیں ہوگا. ڈیموکریسی سٹائل کی ڈیولپمنٹل پروجیکٹ اور جتنی بھی ہماری سوچ ہوگی وہ ڈیولپمنٹل اس میں ہوگی، ڈیموکریٹک سٹائل پہ ہوگی انشاءاللہ عزیز. تو میں کبھی امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ عزیز اس الیکشن میں بھی میرے ضلع کے عوام جو ہے تو بھرپور پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کریں گے اور ہمیں تو پھر ہمیں خوشی ہوگی کہ ہم اس ضلع کی خدمت کریں. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آج زیادہ باتیں نہیں کرنا چاہتا، مولانا نے بھی تفصیلاً بات کر لی ہے. میں پیر عادل شاہ صاحب کا، ان کے تمام خاندان کا، الحامد کا، شکور صاحب کا، مہتاب لوگوں کا، آفتاب کا، ان تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ ان سب نے مجھ پہ اعتماد کیا ہے. اور ٹکٹ کے لیے ہم سب نے اپلائی کیا تھا، مجھے ٹکٹ مل گیا. یہ سارے میرے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اس بات پہ میں انتہائی مشکور ہوں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا کام کرنے کا تو انشاءاللہ آپ
میں یہ نہیں کہتا کہ تبدیلی لائیں گے بعض اوقات، لیکن انشاءاللہ بہتری ضرور کوہاٹ کے معاملات میں بہتری ضرور ہم لے کے آئیں گے انشاءاللہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے منان صاحب نے بتا دیا کہ میں لاسٹ ایک شاید وہ بھول گئے کہ گیس بھی کوہاٹ کو بے نظیر بھٹو نے دی تھی، اور پھر پچھلے دور حکومت میں 36 دیہاتوں کو جو گیس ملی ہے یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ سارے حلقوں میں جو گیس دی ہے دیہاتوں میں، یہ پیپلز پارٹی کی ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب تھے انہوں نے یہ 36 دیہات کو گیس دی تھی۔ انشاءاللہ مل جل کے کام کریں گے۔ میں صحافی برادری کا انتہائی مشکور ہوں، انہوں نے ہر وقت مجھے سپورٹ کیا ہے الحمدللہ۔ سارے میرے دوست ہیں، سارے میرے جاننے والے ہیں، یہ مجھے جانتے ہیں، میں ان کو جانتا ہوں۔ تو انشاءاللہ صحافی برادری کے لیے بھی ہم انشاءاللہ جو بھی ہم سے ہو سکا تو ہم انشاءاللہ ان کے لیے بھی کریں گے۔ تو میں آپ سب کا انتہائی مشکور ہوں۔ اگر کوئی سوال ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں کوہاٹ پیپلز پارٹی کا صدر آپ سے مخاطب ہوں، اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج اپنی مصروفیات میں سے موقع نکالا اور ادھر ہماری موضوعات سننے کے لیے آئے، تو سب کا میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ آپ کو معلوم ہی ہے کہ مجھے چند ہی بہت مختصر عرصہ ہو گیا ہے کہ میں پیپلز پارٹی کوہاٹ کا صدر نامزد کیا گیا ہوں۔ تو پہلی جو آزمائش مجھ پہ آئی وہ یہ الیکشن کی آزمائش ہے، اور اس میں ہمارے دوست پیپلز پارٹی کے دوست جو ہے وہ ایک سیٹ کے لیے 4 5 6 7 اس طرح کھڑے ہوئے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہماری کوششوں سے اور ان کی اپنی دانش سے انہوں نے اس کو بہتر جانا کہ ایک ہی نمائندہ ہونا چاہیے، ایک ہی کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے۔ تو ان سب کا متفقہ فیصلہ تھا میرا دلشاہ صاحب کا اور الحامد صاحب کا اور عبدالشکور صاحب کا اور آفتاب صاحب کا کہ ہمارا ایک ہی کینڈیڈیٹ ہو۔ تو وہ کینڈیڈیٹ ہمیں رؤوف صاحب کی صورت میں ملا ہے۔ رؤوف صاحب کی شخصیت کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، یہاں پر وکالت بھی کرتے ہیں، اچھے پڑھے لکھے ہیں، اچھے خاندان سے تعلق ہے، اسی کوہاٹ کے رہنے والے ہیں، اور سب سے بڑی بات جو ہے یہ ایکسیسیبل ہے، ہماری یعنی عام آدمی کی پہنچ ان کے پاس ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل اگر یہ کسی وقت اگر کوہاٹ سے باہر بھی ہوئے تو اس کی جب میں موجود ہوں، میں اس کو آن کرتا ہوں کہ اس کا جو بھی کام ہو، جو بھی آپ لوگوں کا کیس یہ میں بن گئے، تو جو بھی کوہاٹ کے لوگوں کا جو بھی مشکلات ہوں ان کو جو تو میں موجود ہوں، میں ان کو جو ہے ان کی اس تک پہنچاؤں گا۔ تو یہ اللہ کا شکر ہے کہ میں روز اول سے پارٹی کی جو یکجہتی ہے اس کے لیے ہمیشہ کوشاں رہا ہوں۔ تو آج مجھے اس کی عملی تعبیر مل گئی ہے کہ پارٹی ایک ہے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی میری کوشش ہوگی، ہم سب کی کوشش ہوگی کہ یہ پارٹی ایک رہے، اور ہم اس ایک ہونے کی وجہ کیا ہے کہ ہم آپ کی خدمت کر سکیں، ہم کوہاٹ کے لوگوں کی خدمت کر سکیں، آپ لوگوں کی خدمت کر سکیں۔ ہم باتوں پہ یقین نہیں رکھتے، ہم کردار پہ یقین رکھتے ہیں۔ جس طرح کہ بدان صاحب نے آپ کو کتنے پروجیکٹس گنوائے، تو ہم نے ہمیشہ کام پر، عملی کام پر جو ہے وہ فوکس کیا ہے اور اس پر توجہ دی ہے، اور آئندہ بھی ہماری آپ کے ساتھ یہ کمٹمنٹ ہے، میری عام لوگوں کے ساتھ، مزدوروں کسانوں کے ساتھ، چھاپڑی فروشوں کے ساتھ، دکانداروں کے ساتھ یہ میری کمٹمنٹ ہے کہ ہم انشاءاللہ ان کو مایوس نہیں کریں گے اور ان کی خدمت کریں گے، رات دن خدمت کریں گے۔ بس ایک عرض ہے کہ آپ یہ لوگ پہلے دھوکہ کھا چکے ہیں، آئندہ دھوکہ نہ کھائیں، اور آئندہ جو ہے خوب سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں کہ کون ان کی بہتر خدمت کر سکتا ہے۔ تو ہم نے آپ کو ایک کینڈیڈیٹ، ایک امیدوار دیا ہے، اور گھری پرور وہ ہے، کوئی اس میں کوئی بڑائی والی بات نہیں ہے، بالکل عاجز انسان ہے، اور
ہر کسی کے لیے خدمت وہ پہنچتا ہے. تو میری یہ گزارش ہے کہ آپ جو ہے اس کو نہ صرف اس کو ووٹ دیں رؤوف کو، بلکہ اس کو سپورٹ بھی کریں. تو میں ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں سب اپنے حمایتین کا، اپنے پارٹی کے قائدین کا، کہ انہوں نے یکجان ہو کر ایک جگہ پر ہو کر جو ہے رؤوف خان کو سپورٹ کیا ہے. تو اس کی اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے، اور یہ عوام کے بھلے کے لیے انہوں نے کام کیا ہے. تو انشاءاللہ عوام بھی ان کو اس چیز کی جو ہے وہ ایک تحفہ دیں گے، اور رؤوف کی صورت پہ اس کو سٹی میں مقرر کریں گے. ایک بات میں اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں انتظامیہ کے بارے میں. میں ریکویسٹ کروں گا انتظامیہ سے کہ اس کیمپین کے دوران اور ووٹنگ کے دوران بالکل آزادانہ طور پر بالکل انڈیپینڈنٹ رہیں. آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ کون کس کی سائڈ لے رہا ہے، کون کس کی سائڈ نہیں لے رہا ہے. تو میری یہ ریکویسٹ ہے انتظامیہ سے بھی کہ وہ بالکل غیر جانبدار رہیں، کسی کی سائڈ نہ لیں، اور اسی میں ہمارے کوہاٹ کی اور یہاں پر جو سیاسی حالات ہیں ان کی بہتری ہے کہ وہ جو ہے بالکل غیر جانبدار رہیں، اور اس پروسیس کو جو ہے پرامن طور سے مکمل کرنے میں ہماری مدد کریں، اور ہم ان کے ساتھ پورا تعاون کریں گے امن و امان قائم رکھنے میں. لیکن ہماری بھی ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ جو ہے وہ غیر جانبداری کا مظاہرہ کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. پیر صاحب تاسو ځنګلو تقریبا 50,000 یا کم از کم دغسې په 50,000 رجسټر ووټ دی. هغه د باوجود تاسو یو الیکشن کړی پی کې 39 نه اوس کوم پی کې 81 دی. وجه هغه ولګوه ښایي چې مطلب هغه بالکل هغه نو اوس تاسو په ځنګلو کې تاسو رشته داران هم تحصیل میر سیټ دپاره ولاړ دي. نو تاسو څه به ووایئ کوئ پاکستان پیپلز پارټۍ میر امیدوار ته سره ووټونه به تاسو واخلئ کوي څه مطلب تاسو خپله چې کوم دا یو الیکشن ولې نه کړی د ځنګلو ایریا نه په داسې نظاره کړه دا خو داسې ده چې تاسو ته پته ده موږ ځنګلو اور زیات ده، ټول واټ کونسل کې موږ ځنګلو اور زیات ده. موږ بار بار دا خبره مشرانو ته کوو چې په 50 ځایونو تقسیم ده. که ایم پي والا دي هغه ایم پي ته ووټ ورکوي، تا ته به نه درکوي. که ته ډېره نږدې وي یا یې رشته دار وي یا یې خپل وي، داسې نون ول ده، داسې جمعیت ول دي، دا ټول چې څومره دي د شرپا ګروپ هم پکې شته، خو 5-6 پارټۍ چې کومې دي دا دې نه علاوه مطلب دا چې به چا څخه تعلق وي، یاري دوستي وي، رشته داري وي، نو هغه پکې ووټ ښه ویچت کړي او باقي هغه تقسیم شي. نو انشاءالله دې کې به مو که کوم یار دوسته ملګري دي، رشته داران دي، دې ته ولاړ دي، خو بیا رشته دارۍ کې مطلب دا څه څوک چاته نږدې دي، څوک چاته نږدې دي، هغه خلکو شته دي که نه. اوس یې ما ترس به وي، د ما تروس به وي، نو خو ما بل رشته دار ته به ووټ نه ورکوي. ما رور به وي، ما رور، ما ویره، ما خورې، ما آخې، هغه خو بیا هغه ته ووټ نه ورکوي که نه. داسې دی هغه خپل کور وړ دی، ما خپل کور وړ ده. نو دې حساب سره به مطلب موږ خپل کوشش کوو چې موږ ته ښه نفع ووټ میلاو شي. ما سوال دا ده مننګلې تاسو نه صدر صاحب ورکیز کړي وي چې یو خو دره دمخیل کې تاسو چاته ټکټ ورکړی ده او که نه مو ده ورکړی څه وجه ده؟ یو سوال دا ده. بل سوال دا ده چې عوامي نسل پارټي ډېر وختونه تاسو سره اتحادي په طور چلېدله، خو څه وجه ده چې پرون هغوی جمعیت په حق کې لکه هغه اعلان وکړو چې موږ جمعیت سپورټ کوو. تاسو رابطو فقدانو که تاسو هغو سره رابطه شوي هغو تاسو سپورټ کولو نه انکار وکړو یا تاسو کوم ریکویسټ وایي ونه منئ؟ دې جواب زه ورکوم. دا کوم دعوا دی جمعیت علماء اسلام چې موږ سره اتحاد وشو، بالکل اتحاد نه شوی، صرف خبرې شوي دي. بېګا کاشف نن تردید هم راغلو. اوس زه اول ته مذاکراتو نه جد شوم، اوس راغلم د ایم پي سره مذاکراتو. انشاءالله مازدیګر به بریکینګ نیوز تاسو ته درکوو. نه دا پریس کانفرنس کېدای شي مازدیګر بیا موږ بېرته راشو، نو بریکینګ نیوز به انشاءالله زه درکوم تاسو ته. درادم خیل نوی هغه نو انشاءالله موږ درادم خیل کې خبرې شروع دي ایم پي سره، نو چې کله سر ته ورسي
انشاءالله کېدای شي موږ د راتلونکي خو د شیرپاو چې کومه پارټي د قومي وطن پارټي هغو تاسو هغو سره طرفداري شوي هغو هم ټیک ټاک ووټ بالکل ټیک رحمت الاسلام صاحب زموږ ورور دی ډېر عمر نه زموږ مشر دی هغه سره زموږ رابطې شته او انشاءالله عنقریب ما خیال دی چې هغه دلته به زه تاسو ته راولم انشاءالله هغه موږ سره ملګرتیا کوي الو صاحب الیکشن دور دا چې کوم یو امیدوار ودري تقریر ته پر میټینګ کې نو موږ دوره پورې او لګیا چې کوم امیدوار دا هغه دای چې زه به نوکرانې ورکوم او زه به دا کوم زه به هغه کوم کنه حالانکہ هغه اور بل طرف تھا وہ ملک وزیر اعظم دائی سے ملک چلانے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں اس وجہ سے سود پہ آئی ایم ایف سے قرضے لے رہے نو دغه حالاتو کې چې تاسو تحصیل میں دغه د پاره ویلاړې نو تاسو خلکو ته څه دغه ورکې څه به ډیلیور کوي چې مطلب یو طرف ته خو تاسو وزیر اعظم دائی چې مو سره پیسې نشته ډیره خبره تاسو په فندونو ته ګورو حکومت ته مسترګي وي چې دغه حالات وي نو بیا تاسو څه دغه ورکوي چې حکومت عوام ته تاسو څه ډیلیور کوي انشاءالله زه تاسو ته یو خبر وکړم ما اوس هم د تاسو سره خبر وکړه نو ما وی چې موږ به بهتري راولو ما چرته غټه دعوا نه ده کړې چې زه به 10,000 کسان نوکر کړم لندن هم نه جوړوم موږ کوهاټ نه او نه یې جوړوی شو خو زه دا وایم چې دا که تاسو آرډیننس لیدلی وي که نه نو دې آرډیننس کې څونه ډیولپمنټ بجټ دی هغه 70% حصہ چې دی که نه هغه به سټي میر سره هغه سره هغه اختیار کې هاسپټلز ایجوکیشن دا څومره محکمې دي دا به وي نو زه سترې دعوې نه کوم خو انشاءالله تاسو ته هر یو ډپارټمنټ کې به بهتري ښکاري انشاءالله که الله ته منظور وي یو څه سوال همدغه دی که نه چې 70% ډیولپمنټ بجټ اوس تحصیل میر سره خو دا بجټ به رسي چېرته نه نو همدغه وایم حکومت ته دا پرې لګیا چې مطلب موږ سره دومره پیسې نشته ځکه موږ آی ایم ایف نه قرضې راکړو لګیا لکه تیر ځل کوم بلدیات تیر شولو ډېرو ناظمانو ډېرو ډسټرکټ کونسلانو انداز 60% سره موږ ته پاسه نه پیسې نه ملي لیاقت اسپتال تا ولا 2013 غالبا د الیکشن نه پہله ډول افتتاح شوی اوسه پورې رزلټ کار دی همدغه رنګې ریسایکلینګ پلانټ تا ولا اوسه پورې مکمل نه شولو همدغه رنګې نور ډېرې منصوبې دي ځکه چې مطلب هغه فنډ دی وجه نو 70% بجټ چې تاسو سره ده نو هغه بجټ چې تاسو ته ملويږي نو بیا به تاسو سره کوو انشاءالله موږ د فنډ راغستل هم راځي بلې خبره دا دی چې تا خپل دا خو تا ټول چارجشیټ چې دی که نه دا خو چې پي ټي آی والا درته کېږي هغو نه تپوس وکړي چې دا 8 کالو نه دې صوبې کې هغه حکومت دی نو هغه څه کړي دي موږ دا ریکارډ دی مولانا صاحب بیان کړو چې دا کوهاټ کوم کې ډي هاسپټل دی دا موږ جوړ کړی کوهاټ ته ګیس موږ ورکړی الحمدلله کوهاټ کې دا خوشحالګړ پل موږ جوړ کړی دلته چې کوم تا ته غټ پروجیکټ ښکاري الحمدلله پاکستان پیپلز پارټي ورکړی نو موږ ته دا چل راځي بیا چې دا موږ څنګه فنډ راخیستی شو خو خبره دا نه دی داسې دا ډیولپمنټ آی ایم ایف نه خو موږ پیسې اخلو خو هغه یو ډیولپمنټ دپاره او ډفرنټ پروجیکټس دپاره راځي پیسې هغه پیسې دا نه دي چې هغه څه خوړلو دپاره یا تنخواهانو دپاره راځي نو هغه کې هر ضلع ته حساب میلاویږي خو بنیادي خبره دا ده چې هغه حصہ صحیح طریقې سره استعمال شي او انشاءالله زه ډېرې خبرې نه کوم چې کوهاټ کوم بجټ وي که نه به کوهاټ خلکو باندې لاګي او کوهاټ منصوبو باندې ولاګي یا چا جیب ته به نځي دا زه درته انشاءالله دا یقین دهاني کوم مطلب تاسو دا دی چې موجوده کوم دغه دي اراکین اسمبلی دي یا ټاکل شوي غړي دي هغو کې دا اهلیت نشته چې کوهاټ لپاره فنډ نو دا تاسو اهلیت کوئ نو بیا به دا کوهاټ دا حالات وي دا کوهاټ دا حالات وي دا اهلیت خو که تا دوره حکومتونه تېر شي ورته مطلب ده میډیا کې حکومت دې د هر سړی چې غریبو ته پیدا کړو غریبو ته پیسې ورکولې نوکرۍ وې تنخیې زیاتېدې دا کېدو په صرف پیپل پارټي ته دا کریډټ شي که نه پیپل پارټي نه بغیر حکومتونه تېر وي یو حکومت دوره څه کړي موږ همدا کوو چې دا ټول شي ورکړه او دا مې شک کوي بیا څه خدای په دبر پریس کانفرنس کې چې لکه موږ ته ضرورت نه پېښېږي چې موږ چا خلاف خبره وکړو نو اټس انف که نه چې هغه یې خلکو ته چې غبرانه نه وي او خود خپل کارکردګي نه ګورو شوي لکه موږ ته ضرورت نشته چې موږ ووایو چې هغه دوه څه کړي دي که هر سړي ته اوس پته ده الحمدلله دا بس یو پروجیکټ و حکومت خو ونه بس سلیکټډ پہله چې چیرمن سے ورته ویل چې سلیکټډ بیا هغه د بعد هغه خفا او بیا خلک خفا او بیا
همتيان خفاو بيوتيان خفاو كنا وخليك يا خبر صلي على شو جدا صلي صلي की करुणा साहब आप क्या समझते हैं कि आप किस कैंडिडेट के साथ आपका मुकाबला है, आप अपने मुकाबिल किसको समझते हैं? ऐसी कोई बात नहीं है, सारे कैंडिडेट्स स्ट्रॉन्ग हैं, मैं किसी के बारे में मुझे इलेक्शन है, इलेक्शन में जो भी मैदान में उतरता है कोई उसका प्रोग्राम होता है, उसके साथ पार्टी होती है, मैं किसी पार्टी को कमज़ोर नहीं समझता, तमाम पार्टियाँ पहाड़ पे मौजूद हैं, लेकिन इंशाअल्लाह हम इस दफ़ा दिखाएंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस जगह की सबसे अगर इन हालात में पीटीआई कामयाब होती है तहसील में या तो फिर क्या समझते? अगर इन हालात में भी पीटीआई कामयाब होती है तो फिर हम अफसोस ही कर सकते हैं। बस ये पता करते हैं कि पीटीआई 1 के पीटीआई 2 पीटीआई 2 पीटीआई 1 की बात है। इंशाल्लाह ये लोगों के पास जाए, आजकल बड़ी वीडियोस आ रही हैं, जहाँ जहाँ इनके उम्मीदवार जा रहे हैं तो वहाँ से वे लोग वो पानी के भरे हुए गुब्बारे, बहुत सारी वीडियो चल रही है। ये जरा अवाम में तो जाए ना, अवाम में जाए फिर इनको जवाब मिलेगा। इंशाल्लाह ये अवाम में नहीं जाएंगे, ये बस मीडिया, मैं सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया पे वो बस एक प्याली में उबाल उन्होंने बनाए हुए वो चंद घर के हैं जिनको ना इस्लाम का पता है ना तमीज़ है, उनको ये भी नहीं पता कि सियासी, अब मुझे आप 100 दफ़ा भी कहे तो मैं किसी भी सियासी वर्कर के खिलाफ बात नहीं करूँगा, लेकिन उन्होंने सोशल मीडिया पे तूफान बदतमीजी, आपकी पोस्ट चढ़ेगी आगे से चोर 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 चोर, ये नारे इखलाकियात नहीं है। इससे पहले पीटीआई से पहले भी जमातें थी, मुख्तलिफ सियासी जमातें थी, हमारे मुकाबले भी होते थे, हमने कभी किसी पे ज़ाती तनकीद नहीं, कभी किसी को चोर नहीं कहा, अपना मंशूर पेश करते थे। अगर किसी में कोई काम नहीं की, किसी हुकूमत ने नहीं किया होता था तो हम उस पर तनकीद कर देते थे, नज़रियात की बातें होती थी। अब तो इमरान खान से लेके जो उनका आखिरी वर्कर है उसने बस एक ही रेट लगाई है कि फलाना चोर फलाना चोर फलाना चोर फलाना चोर। अब उनसे पूछे कि आपने तो 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था, कोई जवाब नहीं है। आपने तो 1 करोड़ घरों का कहा था, कितने बना लिए, कोई जवाब नहीं है। ये आटा कौन खा गया है पाकिस्तान में, उनके पास इस चीज़ का जवाब नहीं है। ये चीनी किधर चली गई, उसका जवाब नहीं है। ये दवाएं 500 गुना क्यों महंगी हो गई हैं, उसका जवाब कोई नहीं देगा। वो कहेगी कि नवाज शरीफ चोर है और फलाना चोर है, उनके पास कोई जवाब ही नहीं है किसी बात का। तो ये उनकी जो कारकर्दगी है इंशाल्लाह सिलेक्शन में आप देखेंगे उनको इतने मैं वो बातें नहीं करना चाहता, वो पता चल जाएगा इलेक्शन की रिजल्ट कि क्या रिजल्ट आ रहे हैं। मौजूदा टाइम में थोड़ा सियासी पार्टी वाला कसान लड़ किया वो डेढ़ तो रवानी इलेक्शन मुहिम के रही जलसे की मीटिंग की था वो नाटे तो तरवीला अगर मुझे बोलते थे जलसे घंटे था तो निकात के तशरीह जाना या शिकायत मीटिंग सब आ जाता था तो वो बात के इंशाल्लाह सबाना जमून बगा डायरी शुरू हुआ परुला मुंग अल्हम्दुलिल्लाह बाजार के बियाखिल बाजार के अगर वीडियोस बस हो गई या खलक को इस्तिकबाल हो गई परुन बया जमून जगर खेल के कारण मीटिंग वो सबाना जमून इंशाल्लाह यो फुल फ्लेज कैंपेन वो शुरू शी नो सबा शादी खेल कमल खेल रोडा दायरी अजदी बया 4-7 तारीख पूरे जमून इलाका बंगश दे शेर बंगश इलाका दे 4 रज़ियाल तक मुसलसल प्रोग्राम दी अब दायरी तकरीबन ऑलमोस्ट जमून दक्षवे दे इंशाल्लाह सवाल अब तासो गोरे ची कैंपेन के वो तीसरी राजी वो यो वाला बनियो के चिमुक तक और इलाका और तक और इलाका वही तारीख पे आजोबगे डायट को चार्ज सुक टेस्ट शिवी दे बावो दागा यो एक्टिविटी का ना जजार वो शो करा जी दुन बस मु यू ओश पे कर बस बिया के लख यानी बिया अगर से बस बिया सब कर के 10 मार्क की एक्टिविटीज थैंक यू मच इस तबारा शुक्रिया जी शुक्रिया Finish.